دته زدا یم چې زه درځم او لاور شروع چې زستانه کوم تا سره چې کنه په غیر د نکنه چې سملم او کخونه مازی راکو کنه دا دوه ټقه چې دا چلو با صحیح ده ما تملاسې سب معمولی شي چې کنه گزاره دې کیږي مرګری یو متل له و شو وخت ډیرو کدو ډیرو نو هغه کار چې هغه د دې سره وشو مرګری دا یو شی ده کنه دا دا خبره کوي و چې نکاح کولو ته پکې څه ضرورت دی په غیر د نکاح نه چې دی کنه سنبلی د وزه او د سړو سره سنبلی اگر کسی کو کسی کا ساتھ چاہیے تو لازمی نہیں نکاح نامے پر دستخط کیے جائیں انعام یافتہ ملالہ یوسف زئی کا برطانوی میگزین وہ کو انٹرویو لکا تاسو په پوه نه دي دا مطلب دی چې کدی رنگ رنگ چې چلے دې سکل له دې ته زدا یې مچ چې درځم او لاور شروع چې زستانه کوم تا سره چې کنه په غیر د نکاله چې سملمه او کخونه مازی راکو کنه دا دوه ټقه چې دا چلو با صحیح ده ما تملاسې سب معمولی شي چې کنه گزاره دې کیږي مرګری یو متل له و شو وخت ډیرو کدو ډیرو نو هغه کار چې هغه د دې سره وشو ولې د دې شو په خپل ډیرو کند دې دا مطلب دی چې کده دې نورم دا دا حل له مرګرو یو خدای چې کنه ټول مدا کار وکي او بیا پر دې دا خبرې وکي زمونږ یو خپل اسلام په بدنامي او یو خپل وطن په زمونږ بدنامي او ټول عمر چې په امریکا کې بناست او شی په دې پلیټونو کې ویسي او دوره شو ستا کیږي کنه نو غلطه مشوره چې کنه خلکو له مور کو ته ما خواله راشه په تا باندې سره دا وګو کیدما چې ته زمونږ یو خپل اسلام په نامه یو خپل پښتانه نران زمونږ یو پښتون خپل قوم دې نران دې چې تاغه په نامه کته دا وی چې دا بس په نام کې دا سوچ چې ساسه غلط ته وره دا سوچ باندې کې ما تملس تا سره خپل کار کوم پر کله کاشته پر Oh, no.